السلام علیکم ګیانو مینوالو د اجمل خټک صاحب شعر زه اکثر تاسو سره شریکوم چې ای پښتنو هیر نکړئ دا ستاسو ملنګې خټک ای پښتنو هیر نکړئ دا ستاسو ملنګې خټک وخت به درنه داسې لیونی ګوړی بیا هم غواړي نو دا خټک صاحب ډېر صرف هغه ځان نه یادوي چې هر وخت کې به تاسو نه قوم دپاره یو دانشور او دانشوران او لوی خلک دغه شان د نظر د فکر و نظر خاوندان د علم و دانش خاوندان د دې دا د قوم دپاره یو مسیحي نو نن مونږه طیب خان او احساس خټک او زمونږ تلو د اسرار د تورو جنازې له او چې تلونو احساس خټک دفتر ته روانو طیب خان ورته وویې نو بس هغه ګاډی خپل راوستو زمونږ فضل رحیم خټک صاحب کور ته او مونږ دلته راغلو نو نن زه خوشحاله دیم زما روح خوشحاله په دې دی چې ډېر موده پس سوشل میډیا خو مونږ یو دغه کړي وو نږدې کړي وو خو به هر حال مخ په مخ ورسره فضل رحیم خټک صاحب سره ډېره موده پس مخ په مخ لیدلو شو نو پښتنو دا شخصیت چې تاسو وینئ اوس هم ښایسته دی خو کم وخت کې چې 1981 کې ما لیدلی و نو هغه د دې نه ډېر زیات ښایسته او ځوان و که نه او بینک کې نوکري وه او پښتونواله باندې ورک مین و هغه ورځو کې پښتون ورورولي وه دوړ دړه شوې وه خو به هر حال هغه کې یو دړه داسې وه چې هغه کې د فضل رحیم خټک صاحب او غني خټک او زمونږ مزارب شاه پریدی میر سید بخاري او نور ګڼ ملګري هغه شریانو جان نثار خان او اوس ډېر نومونه ماني طلا محمد او اوس هم ژوندی دی په فیسبوک نو غیاث الدین صاحب غیاث الدین او مطیع الله خان او یو هغه دغه و هغه چې ګلزار لاله خدای دې وبخي نو دا دغه بیا وروسته چې رانو بس دا زمونږ د دې هلې ځلې وې او بیا په شپږ اتیا کې چې مونږ ادبي سوسایټي پښتو ادبي سوسایټي جوړه کړه نو هم فضل رحیم خټک صاحب په هغې ته راتلو متواتر سره او نو نن راغلو احساس خټکو ذوق او تنقید هغه زمونږ اوس مې دې ته خبره کوله چې ډېر په تفصیل کې راځو خو زمونږ خدای پاک دې وبخي محترم مشر عبدالرحمن بهتاب صاحب دویم که درېیم اجلاس کې راغلی و د پښتو ادبي سوسایټۍ طیبه هغه پکې یو کلام ووی که نه نو هغه کلام چې دی نو هغه وی بس ښه په دغه کې خو بیا وروسته هغې کې بسې دغه هم کېدو که نه نو فضل رحیم خټک صاحب ته چې وکه ورغله نو ده ورته په هغې ښه سخت جارحانه تنقید یې پرې وکړو پوه شوې او هغې دغه دا شو چې بیا بهتاب صاحب عبدالرحمن بهتاب صاحب ډېره موده خفه و بیا امین امین بیا هم رضا کو هغه م راوستو نو څنګه دی ژوند نن سبا خو تاسو په سوشل میډیو راغلی مونږ ښه جوړه کړه مطلب کېناستو خوند یې وکړه اوس خو داسې دی چې په مایک کې تېروو نو بس یاره الله دې راته ژوندی سلامت لره او بس مونږ ملګرو فضل رحیم صاحب چای راوړي دي خو ما وی چې دا سړی زه تاسې په فیسبوک وینئ دا احساس خټک دی او طیب الله خان هم تاسو پیژنئ او دوی به هم په سوشل میډیا تاسو وینئ خو لکه دغه مې درته وی چې دلته په اسلام آباد کې هغه ټایم د اسلام آباد داسې اسلام آباد نه و نه پکې دونه پښتانه وو
د پښتنو دلته ډېر بد حال و دی چې کوم پښتون ورولي او بیا مونږه چې کم دلته جدوجهد کړی دی او د پښتون هغه دغه تشخص هم برقرار هغه پښتون ورولي مطلب دی اول چې اول پښتون ورولي سټارټ کېده که نه هغې کې جیلاله صاحب بخاري صاحب زمان خټک صاحب زمونږ رحم زمان خټک د خدای پاک وبخي هغه چې دی نو ډېر دغه کړی و پوه شوې بس دغه مې چې تاسو سره فضل رحیم خټک صاحب او د نورو ملګرو دغه وشي او اسرار د تورو جنازه وشوه ډېر شاعران دیبان راغلي او بس الله تعالی وبخي او زمونږ ملګري چې دی نو راشد خټک د مشال ریډیو دپاره هم څه پیکج تیارۍ لګیا دی انشاءالله چې هغه هم دغه شي بیا ډېره مننه